زمارونو ایسما خویندو لک برداشت کار والی لک پر خپل خواهش کنټرول وکئ ستا سره دی غلط حرکت د وجنه ستا عزت بل پلار پر معاشره کې بې عزت شي رسوا شي سترګو غړي درنه اوسي نن ستا د دې غلط حرکت د وجنه د چا په چرګه کې هغه نشي کېناستلی ستا مور او پلار د غم خاطۍ نه ووتله نن هغه د چا غم خاطۍ نه نشي تللی سمنټو د لس منټو د خواهشاتو د پوره کولو په وجه باندې ستا عزت من خاده دان لاړ د خاورو سره د هغې عزت پلاو شو اوچت خلک عزتمن خلک په دې معاشره کې هغه د زنا د وجه نه د سترګو د غړېدو نه ووتل نن کفر هغه لګیا دی شپه ورځ په دې باندې چې دا نوجوانان الکان او جنکۍ دا موږ په کوم طریقه په زنا کې مبتلا کو هغې ډېر لرې سوچ والا خلک دی هغې ستا خیر خواهان نه دي چې ستا د خواهشاتو د پوره کولو لپاره تا له اسباب فراهم کوي د هغې ډېر اوږه سوچ دی د هغې سوچ دا ده چې د دې نه به ایمان څنګه واغستلی شي د دې نه به غیرت څنګه واغستلی شي بیا د هغې نه وروسته په معاشره کې به دا خلک سپک او ذلیله موږ څنګه کو د خلکو د سترګو د غړېدو نه موږ څنګه وباسو دای مشن هم دقه مشن دی نن کفار چې لګیا دي خپلې زنانه شي بربنډۍ سوشل میډیا باندې د ډش په ذریعه باندې کیبل نیټورک په ذریعه باندې هغې چې زموږ نوجوان نسل ته خپلې لوڼې بربنډې کړې دي خپلې خویندې بربنډې کړي دا زموږ خیرخواه نه دي زما رڼو قسمن بالله دا زموږ خیرخواه نه دي دا په ګوړه کې موږ ته سحر پیلاوئ خواهش په ذریعه باندې زموږ خیرت تباه کوي زموږ عزت او ایمان تباه کوي ګورې زما رڼو لږ بیدار اوسېږئ زه د خپلو نوجوانانو وروڼو ته وایم د خپلو نوجوانانو خویندو ته وایم ای زما رڼو ای زما خویندو لږ برداشت کار والی لږ پر خپل خواهش کنټرول وکئ ستا سره دې غلط حرکت د وجنه ستا عزت بل پلار پر معاشره کې بې عزت شي رسوا شي سترګو غړي درنه اوسي لږ خیال وساته د هغه سپین ږیري پلار او دغه سپین سرې مور د هغې خیال وساته نن د هغې نه د سپینې چارې خیال وساته نن د دا عزت بند وروڼو د هغې خیال وساته ستا د غلط حرکت په وجه باندې ستا مور او پلار د مجلس د کېناستلو نه ووتله ستا مور او پلار د غم خاطۍ نه ووتله نن هغه د چا غم خاطۍ نه نشي تللی نن ستا د دې غلط حرکت د وجه نه د چا په چرګه کې هغه نشي کېناستلی نن ستا د پنځه منټو د لس منټو د خواهشاتو د پوره کولو په وجه باندې ستا عزت من خاده دان لاړ د خاورو سره د هغې عزت پلاو شو نن ته دومره غیرت په تا کې نشته تا کې دومره حیا نشته چې د خپل مور خیال وساتې د خپل پلار خیال وساتې.